بعضې پوهه خلک چې ځان ته ملایان وایي د جمعې په ورځ په منبر ناست سي دغه شرمېدلي ملایان هم چې د هغې ماشومې تصویر راواغست او د هغې په بېعزتۍ کې هغه خپله حصه یې شامله کړه. بدرنګ او دغه مرداران او دغه پلید د سوشل میډیا ورکران چې دی ورځي د 500 روپو تعاون ورسره نه کوي خو د هغې سره ویډیو خامخا جوړوي او په دې سر باندې ورته لاس ږدي د مکار بچي دې دپاره چې په دې ټرینډ کې په دغه وایرل کېدو کې د دې دغه ویډیو هم شامله شي، دې په ټرینډ کې راشي. د ویډیو د وایرل کېدو د وجې نه دوی ورځي د هغې ماشومې بېعزتي کوي. چا سره تعاون کې او دغه ماشومه د جینۍ ده اکه د 5 کالو ولې نه ده، نو اصول دا دی چې ته به د هغې مخ پټې د هغې په مخ باندې به بلر نو که دغې ورور دا تعاون دی الله قبول کړي، د اخلاص یې الله قبول کړي، خو په دغه وخت کې د په دغې ماشومې د دې په دې مخ باندې بلر راوستلی او دا مخ یې ورته پټ کړی او بیا دغه تعاون ورسره د دومره لویې بېعزتۍ سره مخامخ کېده، لوی مشکل سره دغه جینۍ مخامخ کوئ. تاسو د یاد وساتئ، تاسو سوچ وکئ دغه جینۍ به سبا د چا کور ته نه ورځي، دا به د یو کور انګور نه جوړیږي، دا به د یو چا په نکاح کې نه ورځي. د دې د راتلونکي ژوند سره تاسو څه وکړل ای د سوشل میډیا ورکران او ای د سوشل میډیا ورکرانو ای د شهرت وږو خلکو که ستاسو د خور مور سره دغسې وشول او په دې ټوله دنیا کې د هغې د تصویر وایرل شو خور شو او ټولې دنیا ته ور مخامخ شو، نو بیا به تاسو څه کوئ که نه تاسو خپل ځان چې دی هغه ډېر عزیز او عزتمند ښکاري او دا بل سړی چې دی دا ورته ډېر بېعزت. ملګرو پرون بله ورځ نه دی خو به تاسو په سوشل میډیا باندې ګورئ چې یو ماشومه د هغې به سپېلني خرڅول، د هغې سره یو سوشل ورکر راغی تعاون یې ورسره وکړو په میډیا باندې، نو هغه په کیمره کې راغلله. د هغې نه پس هغه تعاون چې د دغې ماشومې سره وشو چې سپېلني به یې خرڅول، نو دغه تعاون دغه ویډیو د هغې دپاره یو عذاب جوړ شو. عذاب څنګه جوړ شو؟ په دې اړه زه تاسو سره یو څو خبرې کول غواړم، نه دا زما ټاپک دی نه دا زما موضوع ده، نه مې کله داسې څه خبرې کړي او نه چا پسې خبرې کوم، دا یاد وساتئ. زما ټول ریکارډ په میډیا باندې چاڼ کوي. الحمدلله زه د هغې خلکو نه پاک یم کم چې یو موضوع یو ټاپک وګوري چې هغه لږ وایرل شو نو بس بیا په هغې پسې لګېدلي او خامخا پکې خپل نظر شریک کوي. زه مجبور ولې شوم چې په دغه ټاپک باندې تاسو سره خبرې وکړم په دغه موضوع باندې؟ د هغې وجه دا ده چې د هغې ماشومې سره ډېر لوی زیاتی روان دی او بیا مجبوره ولې شوم چې زه دغه ویډیو جوړم چې بعضې پوهه خلک چې ځان ته ملایان وایي د جمعې په ورځ په منبر ناست سي دغه ملایان هم چې د هغې ماشومې تصویر راواغست او د هغې په بېعزتۍ کې هغه خپله حصه یې شامله کړه. د ټول نه مخکې ملګرو داسې ده چې زه اصولي یو خبره کومه. شریعت دا وایي چې ته یو چا سره صدقه کې د یو چا سره تعاون کې نو په دې ښي لاسې چې ورکړې چې تا نه دا ګس لاس خبره نه شي، اصولي خبره دا ده، دا د شریعت حکم دی. خو نن سبا چونکې سوشل میډیا ده زه د خپل جیب نه تعاون نه کوم، بل هم د خپل جیب نه تعاون نه کوي، بل هم د خپل جیب نه تعاون نه کوي. ښکاره خبره دا ده چې یو کس مجبور زه وګورم زه به د هغه نه ویډیو کوم بیا به په هغې باندې زه نورې پیسې راغونډوم بیا به د نورو خلکو سره زه تعاون کوم، دا اصول دي. ټیک ده ته د یو چا سره تعاون کې ته خپلې پیسې نه دغه کې د بل نه پې راغونډول کې او بیا هغسې دغه کې نو بلکل مونږ دا هم اپریشیټ کوو، د دې سره مونږ ولاړ یو، ښه کار دی. خو اصول دا دي په سوشل میډیا کې به تاسو زه اصول بیان کوم. اصول دا دي واورئ ای سوشل ورکرانو چې که ته یو چا سره تعاون کې او دغه ماشومه د جینۍ ده اکه د 5 کالو ولې نه ده، نو اصول دا دي چې ته به د هغې مخ پټې د هغې په مخ باندې به بلر راولي. دغه ورور چې دغه تعاون یې کړی اولنی او دغه ویډیو جوړه کړې د هغې نه پس دنیا دغه ماشومه ولیدل او د دنیا سره مخامخ شوه، د دنیا میډیا سره مخامخ شوه، نو که دغې ورور دا تعاون دی الله قبول کړي، د اخلاص یې الله قبول کړي، خو په دغه وخت کې د په دغې ماشومې د دې په دې مخ باندې بلر راوستلی او دا مخ یې ورته پټ کړی او بیا دغه تعاون ورسره کړی نو تاسو سوچ کوئ چې دا ماشومه به د دومره لویې بېعزتۍ سره مخامخ کېده او تاسو به وایئ چې په دې کې بېعزتۍ څه دي؟ د هغې نه پس دغه بدرنګ او دغه مرداران او دغه پلید د سوشل میډیا ورکران چې دی ورځي د 500 روپو تعاون ورسره نه کوي خو د هغې سره ویډیو خامخا جوړوي او په دې سر باندې ورته لاس ږدي د مکار بچي دې دپاره چې په دې ټرینډ کې په دغې وایرل کېدو کې د دې دغه ویډیو هم شامله شي، دې هم په ټرینډ کې راشي. د ویډیو د وایرل کېدو د وجې نه دوی ورځي د هغې ماشومې بېعزتي کوي. مزید هلته ورشي او د 3 خبرې ورسره وکړي، خو غریبانان دي، پلار یې سپین ږیری دی، ورونه داسې څه خاص ماحول یې شته دی نه، د کور دننه ورشي ویډیو ورسره وکړي او راوځي. د څومره لوی مشکل سره دغه جینۍ مخامخ کوئ تاسو د یاد وساتئ. تاسو سوچ وکئ دغه جینۍ به سبا د چا کور ته نه ورځي، دا به د یو کور انګور نه جوړیږي، دا به د یو چا په نکاح کې نه ورځي. د دې د راتلونکي ژوند سره تاسو څه وکړل ای د سوشل میډیا ورکرانو؟ تاسو خپله د دې جواب ما ته راکړئ چې تاسو دې سره ښه څومره وکړه او د دې سره هم د راتلونکي وخت دپاره بد څومره وکړل. نو ډېر سوچ نه کار اخیستل پکار دي او په ډېر سوچ سره د یوې پردۍ ماشومې نه ویډیو پکار ده. زه وایم ای ملایانو، ای شرمېدلي ملایانو،
چې تاسو د جمعې په بیان کې ناستې او بیان په دغه موضوع باندې کوئ او بیا هم بره د دغې جنۍ تصویر لګولی که سبا ستا د خور مور سره دغسې وشو ملا صاحب نو ته به بیا تا سره بیا څه جواب یې او ته به بیا څنګه سترګې په دې معاشره کې تغړی او د سوشل میډیا ورکرانو د شهرت وږو خلکو که ستاسو د خور مور سره دغسې وشول او په دې ټوله دنیا کې د هغې دا تصویر وایرل شو خور شو او ټولې دنیا ته ور مخامخ شو نو بیا به تاسو څه کوئ که نه تاسو خپل ځان چې دی هغه ډېر عزیز او عزتمند ښکاري او دا بل سړی چې دی دا درته ډېر بې عزته ښکاري ټیک د دغې ورور نه غلطي وشوه نو اوس د هغې نه پس تاسو ولې داسې کوئ چې ورځئ د هغې په کور کې ناست او باقاعده ورسره لګیئ قصې پیسې کوئ څوک پکې د سعودي نه راغلل څوک پکې د یو ځین او څوک پکې د بل ځینه د 10 روپو تعاون ورسره چا نه دی کړی او لګیا دی د هغې غریبې بې عزتي کېږي څومره د افسوس خبره ده من ستر مسلما ستره الله یوم القیامه په یو مسلمان کې تا عیب ولید او د هغې باوجود پې تا پرده واچوله الله وایي د قیامت په ورځ به ستا په عیبونو باندې د هغې ټولو مخلوقاتو په مخ کې زه ستا په عیبونو باندې به پرده واچوم دې غریب کې خو عیب هم نو د هغې باوجود تاسو د دې دومره حیا واغستله تاسو په دې میډیا باندې د هغې دا نوي انټرویو او دا قصې وګورئ هغه ماشومه په داسې حالت کې ولاړه ده چې د هغې د غم هغه څومره تکلیف چې په هغې باندې تېرېږي هغه ټول غم د هغې په دې مخ باندې ښکاري نو نوره یې بېعزتي مه کوئ څه تعاون هم د وسه ورسره کېږي لاړ شئ پلار ته یې ورکوئ ورور ته یې ورکوئ کور ته د ورننوتلو هېڅ ضرورت نشته دی کور کې د هغې سره د انټرویو کولو او په میډیا باندې بار بار د راتللو هېڅ ضرورت نشته دی لږ څه ناڅه د الله سره هم جمع کوئ او دا یو اصول یاد کوئ زما خپله د سوشل میډیا سره تعلق دی د سوشل میډیا نه زه واقف یم ما خپله دغسې ډېرو ځایونو کې د خپل وس مطابق د خپل جیب نه ماته چا رالیږلي نه دي یا 400 یا 500 یا 600 دغه مې د وسه کېږي دا مې د خلکو سره تعاون کړی دی خو ما چیرته د چا مخ په سوشل میډیا باندې نه دی راوستی که راوستی مې هم دی او 400-500 روپۍ تعاون مې ورسره کړی دی نو اول مې پوره پوښتنه او معلومات کړی پټې ویډیوګانې مې د چا نه دي کړي او دا ډېره لویه عظیمه دوکه ده چې دا کیمره پټه لګولي اول ته ورسره تعاون کوې چې دا ټوله دنیا یې وګوري اول به معلومات اجازت به د هغې نه اخلي او بیا دا تا ته په یو قانون کې هم اجازت نشته چې د پښتنې لور نه ته ویډیو وکړې هغه که د 15 کلونو ولې د ویډیو کولو تا ته اجازت نشته دی که ویډیو وم شوه بار بار زه دا خبره کوم چې ته د هغې په مخ باندې بلر راوله مخې پټ کا د ټولو دنیا ته یې مور ښکاره کوه نن د 15 کالو د سبا به د 15 کلو شي دا به بیا خلکو ته څه مخ ورښئ دا به په دې راتلونکي وخت کې ژوند څنګه تېروي نو دغه قیسو نه موږ ټولو نه خبر یو ماشومان دي الکان دي تعاون ورسره کوي بالکل ویډیو ته وکړئ لکه ما چې کړي د زما میډیا تاسو چک کړئ ما ډېرو ځایونو کې داسې ویډیوګانې ما کړي دي خو په هغې کې ما اصلیت ښودلی خلکو ته مې یو میسج یو پیغام ورکړی دی چې ګورئ لکه یو ځای کې ما د یو ماشوم سره تعاون وکړو ما ورته ویل چې هلکه کور ته به څه ټایم ځې نو یخه مو ماسخوتن وایي زه به د شپې 11 بجې ځم نو ما د هغه نه ټوله سودا واخیسته پیسې مې ورته اضافي مې ورکړې مل کور ته په وخت لاړ شه نو په دغه ځای کې ما د خلکو ته پیغام دا ورکړو چې تاسو د دغسې ماشومانو نه سوداګانې اخلئ ستاسو به پیسه ونه شي خو د هغې په ډېر څه کېږي د هغې د کور ټول ترتیب یې برابرېږي او په وخت به ستاسو د وجې نه هغې کور ته ځان رسئ نو دغسې ډېر پیغامونه ما ورکړي دي تاسو هم کوئ او د سوشل میډیا اصول دا دی چې تاسو به ویډیو کوئ بیا به نورې پیسې راځي بیا به هغه تاسو تقسیموئ نو ویډیو کوئ خو که چېرته درته مخې ته پښتنه لور ماشومه راغله اول ویډیو مه کوه چې ودې کړه د هغې مخ مکمل طریقې سره پټ که نو دا بیا د عزت خبره جوړیږي الله دې موږ ته پوهه را نصیب کړي الله دې موږ ته د مسلمان د عزت د خیال ساتلو توفیق دی الله موږ تاسو سره نصیب کړي دغه یو څو خبرې وې چې هیڅ کله ما کله داسې خبرې نه دي کړي خو نن ډېر مجبور شوم چې د خپلو کتونکو سره دغه یو څو خبرې شریکې کړم کیدی شي دا زما خبرې د نصیحت په طور باندې په یو مسلمان باندې اثر وکړي په یو سوشل ورکر باندې اثر وکړي څنګه چې مونږه خپله بې عزتي نشو برداشت کولی باید چې مونږ دغسې د بل مسلمان لور بې عزتي هم برداشت نه کړو څنګه چې مونږ دا نه غواړو چې زما لور خور دې بې عزته شي دغسې مونږ تاسو دا پکار دی چې د بل د لور خور د عزت هم خیال وساتو او کله چې مونږ د بل د عزت خیال ساتو الله بیا زمونږ د عزت خیال ساتي